غوث غوث الزمان الزمان علامة علامة مولوي فايز محمد فايزي رحمة الله عليه چې په بابا صاحب د مسیحي لوګر افغانستان سره شهرت درلود. زمنګ د ګران هیواد افغانستان یو پیاوړی روحاني پیشوا برجسته مبارز عالم او په دین او هیواد مین شاعر و. دای د امیر شیر علی خان دی ملی نهضت دی اسلامی تحریک دی هیواد دی آزادی او دفاع تکړه علم بردار دی علامه سید جمال الدین افغانی کوم چې دی اسلامی نړۍ دی ویاړ او افتخار سرمایه او یو نومیالی مبارز باشهامت افغان عالم و هم عصرو دوی دواړه د امیر شیر علی خان په حکومت کې د برطانوي استعمار څخه د ګران هیواد د آزادۍ او ساتنې تحریک پیاده کړ. مگر له بده مرغه امیر شیر علی خان د سید جمال الدین افغان څخه د خپل حکومت د خطرې غلط احساس وکړ، ځکه یې هغه د وطن څخه په وتلو مجبور کړ. او جناب علامه فیض محمد فیضی رحمة الله علیه چې نه تنها یو مبارز عالم و بلکې د څلورو متبرکو طریقو پیر او پیشوا هم و. پلکونو مسلمانان یې د هیواد په ګوټ ګوټ کې مریدان درلوده. د افغانستان د ویاړل د افغانستان د ویاړلي او مسلمان ولس په زړونو کې معنوي مضبوط حکومت کاوه. د لوګر، کابل، میدان، کاپیسا، شمالي، مشرقي، جنوبي او قندهار په سیمو کې بې حسابه منونکي ارادت مندان او په خواصو او خورا اکثر علماء کرام و خلیفہ گان درلودل چې اصلا د دو څخه پرته بل رهنما منلای نشول منلای نسوای. نو ځکه یې په پوره هیواد کې د بابا صاحب لقب ګټلی. د دغو عیني حقایقو له مخې امیر شیر علی خان هم بابا صاحب ته د مخالفت پر ځای د اخلاص غاړه ایښې وه او له ده څخه به یې د خپل حکومت د قیام او دوام مشوره غوښتله. بابا صاحب امیر شیر علی خان د ده د سلطنت د ټینګښت دپاره د شریعت عملی او رسمي نفاظ ته وهڅاوه او امیر هم په دې باره کې د بابا صاحب مشوره ومنله. شریعت په عملی میدان کې نافذ کړ. نو ځکه ویلای شو چې بابا صاحب د شریعت د نفاذ علم بردار هم و. بابا صاحب رحمت الله علیه دی جهاد فی سبیل الله او دی برطانوی استعمار څخه دی ګران وطن دی دفاع مبارک دی روضة المجاهدین کلی کتاب په پښتو نظم ولیکه او دی جهاد ټول احکام یې وطنوالو ته بیان په دی کتاب کې دی وای
دي كابل هوا باغنا دي هر لات فزر داغنا دي كابل هوا باغنا دي هر لات فزر داغنا يا دنيا مش مدام ناك مني انگور بادام څرنګه چې زمونږ د ګران هیواد افغانستان په ګوټ ګوټ کې د پیړیو په اوږدو کې بیلابیلې علمي او فرهنګي کورنۍ تیرې شوې دي چې د علومو په بیلابیلو ساحو کې آثار پرېښي دي. له دغو علمي کورنیو څخه یوه کورنۍ د لوګر د موسی د فیض محمد اخونزاده کورنۍ چې له خپل اجتماعي او ملي موقف سره سربیره د علم او عرفان په ترویج کې هم پراخه ونډه درلودله. د علم او عرفان کوم څراغ چې ارواقات فیض محمد اخونزاده بل کړی و تر اوسه مړ نسل او په دې کورنۍ وروستیو عالمانو هماغسې بل وسات. خپل د مسیح اخونزاده او د ده کورنۍ په پښتو پارسی او عربی ژبو ډیر آثار ولیکل چې هر یو یې په خپل وار زمونږ د هیواد په فرهنګ کې وده چې هر یو یې په خپل وار زمونږ د هیواد په فرهنګي وده کې برخه لري. د مرحوم فیض محمد اخونزاده او د ده کورنۍ په باب تر ټولو د مخه ښاغلي شاه دولا پتمن منسجم او پرله پسې کارونه کړي او ډېرې مقالې نشر کړي، مگر د هغه منظم آثار تر اوسه نه دي چاپ شوي. ښاغلی کمال الدین مستان د نوموړي پتمن آثارو ته په پام په پام لرنه سره نوموړی اخونزاده د کورنۍ په باب دغه رساله لیکلې ده. څنګه چې دا رساله د اسلامي څېړنو د مرکز له اهدافو سره برابره وه، نو ځکه یې موی د نشر لپاره توجه هیله لرو چې دا رساله د موسی د اخونزاده صاحب د ارادت مندانو او زمونږ د هیواد د فرهنګي حلقو خوښه شي. د افغان ول ستا ته می سلام ده، پرختیا چست از مریان د تا پورو کې د نړۍ تکړه میړونه چې یادېږي ویاړي ایښی د دې تا هسکوشم لوکې بیرونی ابن سینا جمال الدین دے فیض محمد فیض از بریان دی پزمرو کے
يا ميرويس لك محمود غزنوي دي احمد شادي بختنوك ابدالوك احمد شادي بختنوك ابدالوك كلاهور تزود عدادي كل اخكاري سوها وكيدي غريدة بميلوكي دي تاريخ ارباب دي كلي دوتنا ففي اول نميالو فنميالوكي كما خابت زوستايم وطنا تول زامن دي ميلني دي ميلنوكي محمد يعقوب مشهور ميراغا بن شيخ حبيب الله جان بن شيخ محمد جان مشهور كاكا صاحب بن فايز مآب علامة فايز محمد فايزي مشهور بابا صاحب دي مسيلوگر بن مولوي مغل بن مولا يارگل بن مولا اختر محمد بن مولا جنيد بن مولا محمد شعيب بن محمد اول بن محمد اخر بن شيخ احمد بن شيخ محمد بن شيخ عمر بن سلام الدين بن بابا ولي بن حسين بابا لنام دسم قربان بابا صاحبا تصوف دباغ ريحان بابا صاحبا